السلام علیکم مرګرو نننی کلاس کې مونږ خبره کوو سنیپینګ باره کې. په AutoCAD کې سنیپینګ که مونږ مثال کې تو پر دلته ما سره یو آبجیکټ وي ما ریکټنګل راکو او د دې نه بعد ما یو لاین راکولو نو که تاسو به دا لیدلي تاسو به یو ګرین کلر کې تاسو سره دا وړوکی غونتې سکویر راتللو چې تاسو کوم د کارنر ته ورسئ یا د میډل ته راشئ نو دغه دی کې یو ریکټنګل راځي ګرین کلر کې نو دې ته لیکلي میډ پوینټ. تاسو کله د کارنر ته لاړ شئ نو الته به تاسو وګورئ دا کارنر ساين دی صحیح ده د دې په میډل کې راشي دا میډل دی دا ساين چې کوم دی دا تاسو سره بل ایکس پرسنټ چې ښکاري دا نیرست پوینټ دی نو دا پوینټ څنګه کنټرول کیږي او څنګه یو دلته تاسو دی کې دا پوینټ یا سنټر چې درکې دی ته وایي سنټر پوینټ دی نو دا ټول پوینټونه چې کوم دي دا سنیپینګ دی. که دا سنیپینګ موږ سره اپ وي نو تاسو په AutoCAD کې کار کول ډیر ګران شي. دا به موږ څنګه کنټرول کوو موږ سره دا دوه ځایونه دا اپشن راځي یو دلته موږ سره د پدې کې د سنیپ کرسر ټو 2D ریفرنس پوینټ او ابجیکټ سنیپ ته ویل کېږي د دې F3 شارټ کټ هم د کتا سو F3 پریس کړئ نو هغه به آن اپ کېږي ګوره اوس هغه اپ شو او د لاین وامه ګوره مال به یو قسمه دلته یو قسمه سنیپینګ هند من راکړي چې ته کم دی نه میډل پوینټ نه ښیي اسم نه ښیي که زه کارنر نه لاین وام نو ما دا 100% د کارنر نه راځي ګوره ته هغه اپ دی. که تاسو ډیر هم کوشش وکړئ ډیر هم دا زوم کوئ او تاسو لاین وښئ مثال کې تو پر تاسو خرالی زوم هم کو او لاین هم والو خو دا به هغې ته ځان نه رسئ نو دا سنیپینګ موږ د دې لپاره استعمالو. سنیپینګ کنټرول کیږي څنګه زه رالم ما سنیپینګ واپس آن کوم F3 بټن سره دا آن کیږي اوس چې د لاین وامه ګورو ته مالا سنیپینګ راکوي د دې یو شارټ کټ دی چې کوم ډایلاګ باکس دی DS تاسو به انټر کړئ د دې ډراپټینګ سیټینګ دا به تاسو ته راشي او تاسو ته به دا آبجیکټ سنیپ چې کوم د دې نو دا به تاسو ته لومبی راشي صحیح ده. اوس تاسو چې هلته رایئ دا په 3D آبجیکټ سنیپ کې رالی نو موږ ته 3D کې نه پکار موږ ته 2D کې پکار دی موږ به صرف د آبجیکټ سنیپ ته راشو صحیح ده دا د موږ سره د 2D آپشن دی. اوس په دې کې موږ سره که تاسو دا ټول چیک دی دې کې اوس موږ سره دا لومبی دا پوینټونه دي اینډ پوینټ میډ پوینټ سنټر جیومیټریک سنټر او بیا پسې نوډ کوارډنټ او انټرسیکشن دا څنګه کار کوي زه راځم دا ټول اپ کوم صحیح ده کلیر کوم نو اوس ما کلیر کو زه راځم زه به پکې هلته یو آن کم زه وایم چې یاره دا اینډ پوینټ څه ته وایي دا یو ځکه آن کوم چې تاسو ته صرف یو پوینټ په اټ ټایم ښایي چې په اینډ پوینټ مې کلیک کوم یو اینډ پوینټ آن کو اینډ پوینټ چې کوم دی ما لاین وامه نو دا ماله صرف په اینډ کې لاین راکوي او ته وګوره دا چې کوم دا سکویر ټایپ کې راځي دا د دې اینډ پوینټ دی نو که دا تاسو سره آن وي نور موږ سره میډل کار نه کوي تاسو ته وګورئ دې کې یو هم کار نه کوي صحیح ده. زه راځم واپس ډراپټینګ سیټینګ ته زه په دې کې ورته میډ پوینټ راته راکړه میډ پوینټ تاسو ته ما ویلي د ټراینګل غوندې ساین یو ګوره تاسو اوس لاین راله ووهئ ګوره تاسو له ما میډ پوینټ درکوي صحیح ده د دې میډ پوینټ دی د دې نه دې پورې. دلته موږ سره بل دی چې پای کې سنټر دی نو تاسو دا اپ کوئ خلا سنټر چې کوم دی دا موږ سره کار کوي په دغه کې سرکل کې کار کوي نو زه راځم دا ډیلیټ کوم او زه به سرکل راکم. اوس که زه لاین وام ما د دې نه مخکې ډراپټینګ کې سنټر آن دی زه لاین وام او دلته رالم نو دې کې ماله سنټر راکوي که زه را واپس اپ کما نو زه ورته دا لاین دا کوم او زه ګورم چې اوس ماله راکوي که نه زه دې ته رانږدې شوم خو ماله راغې څه سنټر نه شو کوي نو دا دغې باره کې کار کوي. بل ما سره دی جیومیټریک سنټر جیومیټریک سنټر دا مثال کې تو پر تاسو سره ریکټنګل وي صحیح ده دا پای کې هم کار کوي نارملی د ریکټنګل سنټر نه داسې نه شو کوي مخکې AutoCAD کې به دا نه اوس دا شو کوي ګوره زه رالم ما ورته دا آن کو جیومیټریک سنټر په دې مې کلیک کو او چې زه رالم لاین وام زه دې ته رانږدې شوم نو ته وګورئ رایې سنټر راته دایره اسان دی ښه دی کې دونه څه نشته دی صرف پریکټس دی پې خو زیاتره چې تاسو ساتئ ټول آن ساتئ دا اپ کوم. بل ما سره نوټس څه کار کوي نوټ اصل کې پوینټ ته ویل کېږي چې کوم پوینټ دی دا پای کې کار کوي زه دا اپ کوم دا یو او زه یو څو پوینټ راکوم ما سره پوینټ دې نه هم کېږي او د PO نه هم کېږي صحیح ده ما یو پوینټ راکو بل دلته د ډراپ سیټینګ ته ځم DS انټر او نوډ مې ورته چیک آن کړی نور مې اپ کړی چې ما ته پته لګي چې دا راکوي که نه راکوي. اوس لاین وامه نو ګوره ما ته دا نشان چې کوم دی دا را نوټس دی هلته ته وګوره هغه ځای کې ماله
د دې دغه راکو سنیپینګ راکو. تاسو دلته وګورئ دای نه دا نشان دی. بل پسې راځي مونږ ته کوارډنټ. کوارډنټ څه ته وایي چې تاسو کله سرکل ووهئ په سرکل کې تاسو ته سنیپینګ درکوي. ګوره یو تاسو میل سنټر درکوي، نو که تاسو دلته رالی او لاین وهئ نو سنټر یې درکولو، خو نور داسې سنیپینګ دې کې نه کېږي. یا تاسو واپس لاړئ دا نوډ اپ کوئ او دا اینډ پوینټ آن کوئ چې دې کې درته څه وایي لاین وهئ نو چې څه وایي دا درته ښایي که نه ښایي، دې کې هم درته نه ښایي. نو تاسو به څنګه لکه د دې نه لاین ووهلو، تاسو وایئ چې د دې بالکل 90 انګل کې دلته یو لاین ماته ووهه، خو چې تاسو دا دی سنیپ کېږي نو هغې لپاره به تاسو کوارډنټ به آن کوئ. او زه اوس راغلم لاین وامه او د دې کوارډنټ نه وګوره هغه شان نشان دی، دا سکویر دی خو په 45 انګل کې روټیټ شوی دی. صحیح ده؟ نو دا به دې نه او دا به هم درته درکوي. دا کوارډنټ ویل کېږي. د سرکل کې چې کوم دا پوینټ دی دا کوارډنټ ویل کېږي. مونږ سره بل کوم یو دی؟ بل مونږ سره انټرسیکشن دی. انټرسیکشن مطلب دوه لاین چې کوم دی کې یو ځای شوي، دا کوم دی کې دوی یو ځای شوي دغه پوینټ ته انټرسیکشن ویل کېږي. نو که زه راشم زه را ټول اپ کړم، ډي ایس انټر کړم، دا زه اپ کوم، دا زه اپ کوم، انټرسیکشن به زه آن کړم. صحیح ده؟ اوس ګوره دا لاینونه کم کم دی کې یو ځای شوي، هغه دی کې ماته انټرسیکشن ساین راکوي. صحیح ده؟ وګوره دا انټرسیکشن ساین دی چې کوم دی کې لاین یو ځای شوي نو انټرسیکشن دغه کراس ساین دی. صحیح ده؟ بل مونږ سره ایکسټینشن دی. ایکسټینشن مونږ سره څنګه کار کوي؟ د ډراپ سیټینګ ته ځم، په دې کې مونږ سره ایکسټینشن دی. ما ایکسټینشن چیک آن کو، زه دلته وامه یو لاین. صحیح ده؟ ما دلته لاین ووالو. اوس که ته دلته وایې چې یاره په دې کې زه را لاین داسې ووامه دې سره دی، زه په دې انګل کې ځم، تاسو کله لاین وښئ که نه او زه به ځان ته را پوینټ آن کړم. سوري دا پوینټ به ځان ته آن کړم، ایډ پوینټ، ځکه چې ماته ضروري دی چې د دې ځي دا سنیپینګ ماته راکوي. ولې ونه شو؟ ښه مونږ سره دا بند دی، دا به آن کړو دي نو ځکه دا بند دی مونږ سره. اوس ماله پوینټ راکوي. اوس ما په دې کلیک کوم، تاسو ته چې دا کم د انګل درکوي که نه دا ګرین غوندې لاین راځي دا بره په دې انګل کې دا راځي. ما څه انګل نه یې ورکړی، ګوره دې نه دا ایکسټینشن دی. یعنې دې کې تاسو ته د کرسر سره لاندې لیکلي هم دي دا ایکسټینشن دی. او په هغه انګل کې کوم انګل کې چې لاین دی په هغه انګل کې تاسو له یو سنیپینګ درکوي. صحیح ده؟ دا د ایکسټینشن کار دی، آسان دی، دې کې دومره څه نشته دی. زه به بیا ډراپ سیټینګ ته لاړ شم او پای کې مونږ سره انزرشن دی. انزرشن نیکسټ کلاس کې به پای کې د دې کار مونږ سره لږ ډېر بلاک سره دی. نو بلاک سره مونږ دا لږ ویو. صحیح؟ پرپینډیکولر څه ته ویل کېږي؟ تاسو به نوم اورېدلی پرپینډیکولر چې کله مونږ مثال کې تو پر ځای چې زه یو لاین وامه د دې نه. صحیح ده؟ دا ما لاین ووالو، دا یو انګل دی، دا 90 انګل دی، دې ته هم ته پرپینډیکولر ویلی شي. صحیح ده؟ دې ایکس ایکسس سره دا په 90 انګل کې ده. بعضې نیم ټایم کې تا ته وایي چې ته دې لاین سره ما سره 90 انګل کې وایي چې دا کوم انګل دی دا ته کنسیډر که 0 او د دې نه ته 90 کې انګل ووهه، نو دغه ته پرپینډیکولر وایي. ته به 90 انګل به ته څنګه وخې د دې نه؟ نو هغې لپاره تاسو ته ضروري دا دی چې تاسو سره دا پرپینډیکولر آپشن آن وي. اوس زه راځم لاین وامه، ګوره زه د دې نه لاین وام دې ته. اوس وګوره دا آپشن چې کوم دی دا پرپینډیکولر، تاسو وګوره دې ته لاندې لیکلي هم دي. ریل ټایم کې د دې انګل 109 دی. که تاسو وګورئ نو دا دې سره بالکل د دې لاین سره دا پرپینډیکولر دی، مطلب د دې لاین سره دا د دې نه 0 نه چې والی نو دا شي 90 انګل. دا اوس پرپینډیکولر کې دا لاین راځي. صحیح ده؟ بل مونږ سره دی نیارسټ. تاسو بعضې نیم ټایم کې نیارسټ باندې کلیک کوئ نو تاسو چې کله لاین وښئ تاسو سره دا وګوره دا یو غوندې ساین راځي، دا نیارسټ دی. که تاسو دلته کلیک کو دا دله پوینټ درکوي. بعضې نیم ټایم کې مونږ ویو چې یاره مونږ دې صرف د لاین په سټارټ او په اینډ کې دی لاین ووهو او نور ځایونو کې د نه ووهو، نو تاسو به بیا په ډراپټینګ سیټینګ کې به دا اپ کوئ. که دا ستاسو آن نو دا به بیا هر ځای کې تاسو ته پوینټ وښي. نیارسټ چې کم پوینټ راځي که نه کم ابجیکټ وي به تاسو ته نیر دا کوي سنیپ کوي. ته وګورئ هر ځای کې کوي چې زه دا اپ کم دا ماته بیا دا پوینټ نه ښایي. ګوره ما اپ کو د لاین وام، تو ګوره ماته صرف اینډ پوینټ ښایي، دلته به راته سنټر ښایي. ګوره ته څه شو سنټر څه شو؟ دلته به سنټر وي یو منټ، دلته به تاسو سنټر هم اپ دی، سوري سنټر هم اپ دی. میډ پوینټ چې کوم دی هغه آن کا، اوس به درته ښایي. وختي موږ نه غلطۍ کې اپ شوی اوس درته ښایي نه، خو نیارسټ درته نه ښایي، یا به درته اینډ پوینټ ښایي یا به درته سنټر ښایي. صحیح ده؟ او که نیارسټ هم آن کو نو بیا به تاسو ته هغه نیارسټ هم ښایي.
تاسو چې دا نیرست دی نو چې کله میډ پوینټ ته ورسئ دا میډ پوینټ دی او دا اینډ پوینټ دی. صحیح ده. خبل مونږ سره اپیرنٹ انټرسیکشن دی. دا کار مونږ څنګه کوي؟ دې لپاره مونږ سره ایکسټنشن کمانډ عموم چیک کان ضروری دي. بعضې نیم کمانډ ځان له صرف کار نه کوي، سره به نور کمانډ آن ساتي. صحیح ده. او دا به مونږ څنګه استعمالوو؟ ګوره زه راځم دلته یو لاین وامه، یو لاین مې دلته ووالو، بل مې دلته ووالو. صحیح ده. اوس زه وایم دا دواړه چې کوم دی کې یو ځای کېږي هغه ځای کې دي یو سرکل ماته راشي، او دې دواړه به کوم دی کې یو ځای کېږي؟ ګوره دلته په دې کلیک کوم، د دې دواړو اینډ پوینټ لکه انټرسیکشن دغلته راځي. صحیح ده. خو زه نه غواړم چې دلته دوی داسې یو ځای شي، زه صرف سرکل دغلته وال غواړم. رایې لپاره زه راځم سی انټر او دې ته به زه راشم، صرف وبدرېږم او د دې را ایکسټنشن لږ لاین به والم داسې. صحیح ده. او بیا به راشم دې ته به ودرېږم، اوس دواړه به داسې راول، دا به راولم نو بل به په خپله یو ځای شي. صحیح ده. نو دا د دې هغه اپیرنټ انټرسیکشن دی. کلیک کا، دا د دې هغه پوینټ دی. که تاسو یقین نه کېږي نو دا دواړه یو ځای کا اف کمانډ پیلټ کمانډ په ذریعه باندې وګوره، دا د دې بالکل سنټر دی. صحیح ده. ښه بل مونږ سره دی کې دی پیرالل. زه دا چیک اپ کوم او صرف پیرالل ساتم. پیرالل متوازی ته ویل کېږي. مثال کې طور پر ما سره دلته یو لاین دی. صحیح ده. دا د دې انګل ما ته معلوم نه دی، خو به دا ما یو رپ لاین وواللو. اوس زه یم چې د دې پیرالل کې زه یو لاین ووامه، نو ګوره زه به څنګه وم، زه اوس د دې نه وامه لاین. صحیح ده. خو چې د دې بالکل پیرالل کې وي نو زه راځم دلته کلیک مې وکړو، رایې نه بعد زه دې ته ورنږدې کېږم او دې سره دا دوه ډبل لاین پیدا شو. ته وګوره. صحیح ده. کلیک نه کوم، دې سره داسې راځم چې زه کله لږ معمولي غوندې را دې خوا شم او د دې په انګل کې شم نو ما له به دا ګرین لاین راکړي، دا ډیش لاین چې تاسو ښکاري، نو دا د دې پیرالل کې شو. چې دا کوم لاین وامه دا په یو انګل کې وي، د دې چې کوم انګل دی به د دې وي. ښه نن موږ د ډراپټینګ سیټینګ خبره وکړله. دا د دې سنیپینګ دی. سنیپینګ په هر یو پروګرام کې ډېر اهمیت ساتي. دا تاسو له ضروري یادول پکار دي. صحیح ده. دې نه بغیر تاسو کار نشئ کولی او یو څو پکې ضروري دي، نور دې کې زیاتره چې کوم کسان ساتي نو هغه ټول آن ساتي. څنګه چې ما آن ساتلی دي. بعضې نیم ټایم کې موږ دا نیرست چې کوم دی دا موږ اپ کوو، نو بس دا چې کله بیا ضرورت وي ضرورت مطابق یوز کوو، خو اکثر موږ دا اپ ساتو او نور موږ ټول آن ساتو. انشاءالله امید دی دا به تاسو ته یاد وي او انشاءالله بل کلاس کې به تاسو ته حاضر شو. رایې پورې اجازت راکړئ. الله حافظ.